تقریر کاو چې الله وته د چیتې شه تقریر کې په زور کې راشي بیا ګاډي وړي هم وي د سیمه مليان مشته چې موږ مسلمان کو ويحبوني دوست کني چې زموږ تعریف وشي بمال خو چې کړي نه مساله و بیانې مساله یو بیان کې خبره پاتې کې ما کړه وسره وکړه هغه څومره غټ عالم ما هغه شیخ کو حرام کړ مو ته حلال کړ دا څوک منافقان دي څوک اظهار د ایمان کوي څه شي ټول پکې دن نکړه فلا تحسبنهم دوباره بیا تاکیدا او عرب خبرك لكي لك وش وي كما قال زجاج اذا طالت القصه تعيد حسبتو وغني وما شبهها ما غنا بوفات فزيد خلاصي متلبسي لوفات چې په وشي په خلاصي د عذاب باندې او په عذاب دې دقناک ولله ملك السماوات ده توحید مسله بیا پکې د مولانا شبیر احمد په پوس کوا سوي يرك الله پښین بل چاله پور شو کنه بل ولله فقط الله الذي ما ملك السماء حكومة السماء ان الله وحده السلطان القاهر في جميع العالم يتصرف فيه كيف ما شاء سجوه ويختار ايجادا واحياء اداما احياء واماتا تعذيبا واصابه څنګه چې اراده وي کشت کول کوي کنيش کول کوي کژوندې کول کوي کمر کول کوي عذاب ور کوي اګه ثواب ور کوي دا ټول د دې هیڅ دغه پسرو لا رد له عما اراد به هیڅ څه واپس کوي او الله په هڅه طاقت لرونکي تاکید شو ان في خلق السماوات د سوره آل عمران اخر شروع کو په احادیث کې د ډېر صفات دي ډېر صفات دي او نبی سم بد شپې چې پورته شو تهجد ته اسمان ته به قتل دستور ته ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار بر به قتل قتل به قتل واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الباب بشکا په پیدائش اسمان کې پیدائش څنګه پیدا دي لکه ترشی خبره غون منډي موږ هم ورکای کورا او په دې کې ریاضي وایي د سپکې کرخه تللی دي د سپکې کرخه راغلي دایره الميل دی او دایره العرض دی معادل النهار دی منطقه البروج دی دا څه پسې وایي اګوره ستور ته ګوره د تنګوالي ته ګوره او د کلکوالي ته ګوره او د زمکه بلا پیدا ته ګوره واختلاف الليل والنهار او شپې او ورځې بدلېږي نو که اسمان او زمکه خوځيږي نو مو کنه خوځيږي دا نور څه بحثونه وکاو تیر شي فلسفه دا وا چې زمکه ولاړه ده زمکه ولاړه اسمان خوځيږي او نور سمې په خپل باندې دا عرش عظیم خوځي دی په خپل نه خوځي لیکن مشارکین در سمې خوځي یو زمانه تیر شولا ډیر زمانه پس لګي نږدې زمانه کې وی زمکه خوځي اسمان نه خوځي دا اوس پکې اسمانه مشته اوس وای دواړه خوځيږي زمکه چاپیره چولې د نور نه او دا نور د بل نور نه وهکذا پکې هم وایا پوخا دا بل شنت و خو په دې کې صدقه دشته دی فیصله والذي قطع به بعض المحققين په احادیث صحیحو کې دا تفصیل اسمانو چې اسمان په ځای ولاړ دی که زمکه ولاړه ده څنګه زړه مسل فلسفه راغه زمکه ولاړه ده چې د زړې زماني فلسفه چا ویلي زمکه ولاړه ده زمکه خو نه منم غلطي وي وای قران ویلي کوم دي قران ویلي کوم حدیث ویلي تفصیل نشته ادا د شارع په سنز کې اهم نه دي کوي دا عقلیات دي کا خپل کا لآیات دلالت دلائل دي د الله په وحدانیت باندې په پورا علم باندې په قدرت باندې لولي الباب د پر د خاوندانو د عقل خالص چې دا شی په خپل خوندي نو چا کړی دي هغه څوک دی زید دی عمر دی نو څوک دی یو څوک دی چې د دې ټول نه بهر دی او په دې ټول اثر کوي ثانیه دی او قدیم دلته پیغمبر خدا باندې کار کوي تاسو مو وی اګه سن یذکر الله چې دی الله قیامت کولاړي وقعودا فناستي وعلى جنوب پټن کله چې بیا راشته نه پوهه دی موه په خلې موه پړې موه قرآن دې هم موه دا مانځه خبره کې پولاړي مسکوا طاقت نه پناستي پملاستی ويتفكر سوچ کوي په خلق السماوات په پیدائش اسمان زمکه او نتیجه بیا راوباسي
او یقول ربنا وای ازم ربا ما خلق هذا نه پیدا کړی باطلا عبس چې کوم شی نه نه تسوي باطل نو دې تم باطل وي چې نه عقلا او دې تم باطل وي چې نه شرعا غره غلا باطل ده زنا باطل ده شرعا جائز نه دي دې تم باطل وي یا چې نه لکه استعمال قند عقلا باطل وي شرعا باطل وي عادتا باطل لکه خوارق باطل دي معنا شرعا نو عادتا نشتري په تور د خاطر من کې دي سبحانك تپاکید نسبح سبحانك پاک نو تعالی پاک کړل نو چې هر کله زما عقیده لاس په هر ستا پیدا کړی او عبس ندی او ته د عبس نه منزه زما عقیده پاک شو نفقنا عذاب النار نو ما وبس کړه ور عذاب په دې پوښ ټول خبره تاکید او ربنا يا زما ربا انك من تدخل النار سوچ وردن کې فقد خذيتون تاثر سواك ول شرم وما للظالمين انصار ظالمان لپاره مددګاران نشته دي انصار زما ده ظالمان هم جواب ده هر یو لپاره ناس نشته چې یو ګڼ شي یو شته بیا اعتراض کوا معتزله او خوارج ته پوس کوا غړ ګنا چې جهنم ته ورځي وای او امکان شته او انك من تدخل النار فقد خذيتهم شور توصل شغل اسوا شکن او يوم لا يخذ الله النبي والذين امنوا ایمان دار خو اسوا کوي نه کړي نور دې نه کوي تاسو څنګه وایي چې مرتکب د ګناه کبیره مؤمن دی جنت ته دوزخ ته ورځي او بیا خو رسوا شو چې رسوا مؤمن نشو اعتراض پوه شو نو موږ دلته تدخل النار المؤبده هغه ور چې مؤبد یا من تدخل النار په حين د ادخال کې اخذته رسوا شو او چې راوځي خو بیا اخذ خلاص شو کنه واحتج المعترض امرجئه په خلاف الراغ مرجئه وایي چې عقیده د فکر عمل تاړو حاجت شته نه ښا ورزه جنت ته وځي هیڅ پکې نشته هغه وایي چې مؤمن خو بجرت تزي تاسو وایي مونږ مو او چې زه بس لا ياخذ الله النبي او چې درنګي خو به مؤمن نه نو مطلب چې کلمه ویلا بوجانه نو موږ دا دوه خبرو مدد کو پاغیم رات کو پدیم رات کو وان طائفه يقتتلوا بك وكتب لك قصاص في القتلى بكشته کنه تاسو مؤمن وي بار تقدیر ربنا ازم ربا اننا سمعنا منادین موږ आवाज کوونکی پیغمبر سو کوئی आवाज کوونکی قران اينادي आवाज کې للایمان طرف ته ایمان للایمان الى الايمان دواره سره کې دي او سوی تفسیر ان امن ربکم ایمان اور پر ربانی فآمنا بس ایمان مراوړ دي ربنا ازم بار بار تکریر دي سره چې سره عاجزي کوي کنه یا الله یا الله یا الله فاغفر لنا وبخم لنا زون ولا غت ګناهونه زمونږه وکفر عنا پټ ک زمونږه وصياتنا وار ګناهونه پدې پوښي زم غره لکې ته هم وي پدې پوښ لمن ته وي چې انجام دغه خبر خراب وتوفنا مع الابرار وفات کومګه د ابرار سره د نیکانو سره اوس ابرار خو څوک خامري څوک آینده مرین ته څنګه یې سره دن نشي نو توفنا قبض کومګه او متلبسین مع الابرار د نیکانو سره التدن کدا نه چې اوس سره مل دخلا زمانین دي مان التم ور سره دنک ربنا یزم ربا واتنا ما وعدتنا راک هاشته تر وعده کړی دا علی رسولک پر رسول خپل باندې په عبید رسول یا په تصدیق رسول یا په تابعدار رسول باندې على تصديق رسولك وامتثال رسولك ولا تخزنا مشر من فرض قیامت انك لا تخزي الميعاد ترستكم کې د وعدي خو نه نو مطلب څه مطلب څه دی چې نه انتی ولې مقصود زما ده الله تعجز يمكم او الله وعده پردي هم ما ده اهل کا تو وعده پردي ما ده اهل کا فاستجاب لهم رب سين او تا تلل ودي طلب قبولكم چې تاسو زما خبرو باندې شنه پس تجاب لهم فاجاب لهم اجابت معنی جواب الله ورته جواب ورکړو یو خبر انی لا اضيع عمل عامل زلک ذاکم عمل دی او عمل کوم دلته یو بل روایت تشفی ترمذی والحاکم چرته زنانو کې ام سلمہ رضی الله ویلی یا رسول الله په قران کې حجت سو ذکر دي زموږ په اړه سشته نو زموږ یاداش پکې نه کیږي انی لا اضيع عمل عامل منکم من ذکر انثى سړی د خزې دواره خدا خزې پادشي وی دي
د دې وجنه تبعا دا تابع رسولي نو دي خو حکم تابع دي او بعضكم من بعض دا زکه چې بعض پیدا ده بعض سړي د خزونه پیدا دي نو خزونه سوي خلق دي اصل خو یو دي فالذين هاجروا هاکسان چې هجرت وکړي وخرجوا من ديارهم يسلج دخلوا كلنا واوذوا ذلك سلج في سبيلي په دین زما کې په جنگ کې په هالو کنزلو وقاتلوا جنگدل دي وقتلوا وجل شمين لو كفرنهم فتبكم داغين بايدای داغي او دنه بكم جنتون ته چې چلی ګلان داغینه ولي خبره پوښوي دا ټول والله عنده ثوابا من عند الله دا داغي اصيب ثوابا ثواب ورته ثواب اصيبنا ثواب جانب الله ترى خص ثواب لا يغرنك پدوکه کې دیناشي پیغمبر ته مخاطب کوي او رحمته تا ته وای ما ته وای خو مشر چون کې هغه نو خبره سره ده کله راتل د کافرانو چې هر کله د امریکا او برتانیا او دا وغیرہ ټول کافرانو د په دنیا کې څه په مزور ګرځي نه دوکه تر تقلب الذين كفروا تقلب راتل د کافرانو څنګه لا تقترب ما على الكفر من التوسط في المكاسب والمتاجر والمزار وفول الحزب کسبونه زیات دي کارخانه وسره دي تجارتونه دي او فصلونه دي او پټي دي متاع قليل هذا متاع قليل لهم متاع قليل لګه فائدہ بیا دې وسو جهنم دي او بسلام لكن هغه کسان اتقوا ربهم تقبل رب يري دا دې لپاره باغونه دي چلی کیران دا غینه ولی همیشه په کوسي النزول من عند الله نزول چې د مېلمه لپاره کوم تیار شي ته نزول بالمستع ما يعد للزيف او نزوله من طعام وشراب وسيله اول كده شيء صحبه بشكي بلستن تليو تقدي كت بيشتراو تقدي وريو لدي او حالك ونزول من الله بالمستع رب العالمين وما عند الله خير الابرار كم شيء الله ترى لن يكان ده فارغ خدي وان من الكتاب اصباب الكتاب ما نبحثه نجاشي ما نفسه جنازه کړی کافرانو یې ګور پاره جنازه کې خدای دې مننه نو داغي د پاره بعد الكتاب لم يؤمنوا هغه څنګه چې ایمان راوړي په الله باندې وما انزل لكم اشريك شتاس وما انزل لما اشريك شتا خاشع الله عاجزي كون کې د الله لپاره دي ان غوړه کوي فایتون الله باندې سمن قليلا لګي پیسې دنیا دا کسان لګي پر ثواب دي پر رب باندې بشک الله زر حساب کوي خبره په jihad کې راغله نزلت بوس جهاد دفاره ابن کثیر یو اشعار تاسو مخکې چې اکثر زویم ناغم دي او یو بل خبره پکې د مرابطه ترجمه ده نو دای باندې هم بحث کوما ځکه زموږ یو علامه زموږ علامه شي دا چې علامین زموږ پکشته نو مرابطه دې تویلې شي یو بل سره رابط قائم کړي مرابطه دې تویلې شي یو بل سره رابط قائم کړي نو تاسو هم دا وایي چې مرابطه قائم کړي جماعت کې مرابط خلق قائمې کړي نو اصبروا او دلته د صبر نه مراد اقسام ثلاثه الصبر على الطاعات ده الله احکام شرعيه سره ورسه الصبر عن المعاصي ده ګناه ځان بچ کړي الصبر في المصائب په تکلیفونو کې برداشت وکړي صبر المصیبت صبر الطاعات وصبر المعصيه درې وړ صبر وکړه مصیبت راغی نو برداشت او د برداشت کیسه ته دی حدیث به بیا وای ليس منا من ضرب الخدود لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهليه دا بلکی او دا بهم نکه جارب الجار القلب يحزن ولا تتبعوا ولا نقول الا ما يرضي ربنا وإنا تلاك يا ابراهيم نحن الله سبحانه گناہ بلکی او چې بنو واسي مصیبت په برداشت کې ګناه نه بقلاریږي والصابر مقابله وکي په صبر کې څومره چې کلک دي برداشت کې نه څومره ټیک شګنه چې هندوان او سیکان او يهوديان سره څومره برداشت کې نشته کوګنه ورابطو نو ما تاسو چې رابطو ترجمه یو مناسب کوله چې رابطو ربط قائم کې جماعت اسلامي ول خپل کور کې ربط قائم کې نو دلته زت کدا وضاحت وکوم چې تاسو ځان نه چتاونه کوي په حدیثو کې د مرابطه ترجمه په قران کې رب ستوي بای فعل ربط تړل ليربط على قلوب او رابطو مقابله وکي په ربط
اصل شی دا دشمن په هغه مورچه کې ناشته اسی تړلې دي چې کله وته आवाज شي راوځي نو تم دل تخپل اسوتر یا خپل ځان په دې کې مقیم کا نفس ولګي دو بدن وتاړو دا نفس ولګي خپل بدن په دې کې په مورچه کې ټینګ شي دې ته اصل مرابطه وي او داغي نفس مجازن دې ته مشکات ویلي د موطا امام مالک وغيرها حدیث دی چې او دسو کې منځو کې دا دست پر خستاو دسو کا بیا د منځ فذالک الرباط دوزه دې درې وایي ته مجازن رباط اصل رباط نش نو ذکر وضاحتكما اقيم في الصور رابط خيولكم بها دا څه ما يروح الماني دا چاله د ابن کثیر د چاله نماوی دا پکې د بحری محیط تا دا پکې د چاله دا پکې د قرطبی دا پکې د ابن جرير طبری دا لکه مطالعه دا ټول کې د قشش دي مرابطه اصل حقیقت تقش ربط تړل مرابطه خپل اسونه په دشمن پر یک مورچه کې او په دې کې بیا ثوابونه وای د شپې څوکۍ دومره ثواب دی د زر شپونه زیات عبادت چول کی دا غینم زیات ثواب رابط خيولكم حابسين لها مترسين الغزو مستعدين لها بالغين في ذلك المبلغ اوفا کې دې چې تاسو دا خو علامه عنایت الله گجراتی خبره کړی دا او خلوی عالم دی ځکه چې علامه دی او علامه خو هغه عالم ته ویل شي په دې لاره تاسو به موږ دقیق ترجمه دا نور نه ذکر تاسو ته ما چې خیر دې کلو عالم کړی زمونږ دی وړو مليان دا پکې اوره کړه اګه ته وړو غنا ورما نو ماوي د ابن کثیر امرات بالله خو څوک نشي کړو دا هغه پکې اوره کړه نو دا ابن کثیر پکې اوره دا قرطبی پکې اوره د دې لپاره چې ته غلط فهمو کې لا نشي دوکو کې لا نشي او بیا پتا سوې چې دا پلان کې څه ویل دي او سیب خبره بناسي دغې نو دې پکې راځي رابطه ستوي مرابطة الغزو في نحو العدو يحبسه الإسلامي وصيانتها من كل أعداء إلى حوض بلاد المسلمين فهو البخاري 444 سوکو ابن کثیر دلته مې سوویلی 155 نو دا پکې بیا وایي دا مې خازن ده پېښه دا بعض ټکو څه کوي چې تاسو چرته دوکو کې لاړ نشئ البرابطه يربط خيوله لا هؤلاء خيلهم وهؤلاء خيلهم بحيث يكون كل من الخصمين مستعد للقتال قيل لكل مقيم بسغن يتقام ما وراءه مرابط اگر که مرکب ولنوی دهم وی لپاس مدارک واقیم بسغور رابطین خیلکم دعا 340 قاضین او مدارک قرطبی قال بهلومتي رابطوا اعداءكم الخيل ارتبطوها كما ارتبطوا اعداءكم اغير تري تسم ترى ومعتاد المالك بيا حديث بيش كي يذكر جهوجوان الروم حضرت عمر تابوا بين خطكنا يا الذين امنوا نصروا وسائروا رابطوا واتقوا الله 323 دای دې تبری اولان یا پاس دي شافوري 149 ابن جرير مرابطه ترجمه چې کینو غدغه کوي ترازی رابطوا اداكم واداب اصل الرباط ارتباط الخيل العدوي كما ارتبط 149 ابن جرير او جلد کم یو دی جلد 4 تینم دی که جار 4 دی او لفاظ نشاپوری لګلی دی نشاپوری لیکي لفاظ لیکي داغه صفحه 173 ده هذه مرابطه اشد بكل ما صبر على امرين فقد ربطا قلبه على والده ونفسه دا پکې دی 173 بار تقدیر اسی دې لپاره مې خودو چې تاسو سینه کې چرته بل سواقع نشي دا مې راوس مسحري تابروا ابدانكم وخيولكم في صغور مترصدي والمرابطه المغالب في الرباط على من عداه اعداء الرسول لمحاربتكم فانتم غالبون في ذلك تصر مقابله قبل مسحري ورابطوا واتقوا
واتقوا الله دا الله نویږي لعلکم تفلحون چې کامیاب بشئ. نو دا کامیابی په دې خبره مرتبه ده. بیا په مرابطه باندې بحث کوي په لغت کې څه ته وایي او دا په اصطلاح کې څه ته ویل شي. ما دلته حوالی ورکړي دي قرآن واعد لهم استطعتم من قوة وبالرباط الخيل ابن جرير. بیا رباط مظهری 207 جلدو. بیا ابن کثیر 444. بیا ابن عطیہ 477 جلد 3. اوس پکې ابن کثیر د بل لپاره وایم په دې وخت کې د جهاد خبر راغلي نو په دې وخت دا اشعار دي او ډېر مزیدار دي. دلتوی حافظ ابن عساکر په ترجمه د عبد الله بن مبارک په سند د محمد ابراهیم ابي سکینه بیان کوم ته عبد الله بن مبارک د ابيات په ترسوس کې او ماته وی چې توزیر رواني د ابوای فضیل ته رسې پسن یوصل او یا په یوصل واو یا کې یا عدل الحرمين لو ابصرتنا لعلمت انك بالعباد تلعبوا من كان يخزب خده بدموعه فنهرنا بدمائنا تخزبوا وكانت بخيله في باتهم فقلنا يوم السبت تتعبوا ريه نبي لكم ونحن نبيرنا رجستناك والله قتيبوا ولقد أتانا من مقال نبينا قم صحيح صادق الله يكذبوا لا يستوي غبار خير الله في أنف بعين دخان لا تلهبوا هذا كتاب الله ينتقل بينا للسعيد وميت لا يكذبوا وده حرامين المكي ومديني عابدة كذا حال دوكتو توقوش تقلوا بك دا چا مخبوخ من رنگدار شوه دی نظمو سینی په وینو باندې کدا چا اصل باطل لپاره ستل زمون اسونه د چغه سبا چې وشي کنه ستړي کیږي تاسو وی خلادیر دی خوشبو ده زمون لپاره ابي د سنبکنا چې ګردو چتیږي او خسته خوشبو دي مونږ ته راغلي د پیغمبر خبره رښتیا ده غلطه نه برابر دي اسونه د دې ګردونه د رسول الله په ستپوز سره کې او ورده جهنم چې لمبي وي دا کتاب د الله دی زمو سامان خبره کوي شهید منډه دی دروغ نه وي ویلاس د فضل سره په ځای میاسته مسجد حرام کې ناشته چې ویل ستل سرګونو روان شوي ویل شیخ ابو عبد الرحمن مسانی له کوم ته خطي کله شي ما او یو ولیکا تاسو ته خط راوړو کې راشوا خط د ابو عبد الرحمن ما تداغي او بیان وکړو منصور بن معتمر ابو صالح ابو هريره یو سوي یا رسول الله ما توخه عمل ثواب مجاهد ته تاثیر شي بل الله کې طاقت لري چې موږ کې سستی لکه روزي ورسي ما تول کې یا رسول الله کمزور مدینه فرمایي کدا طاقت دیو مشي کنه د مجاهد مرتبه رسول شي طریقه به چې اصل مجاهد روان شي په خپل صادق خپل پي کې د خپل چولې په هغه حسنات کې لیکل شي نام پکې را 447 صفحه ابن کثیر د مرابطي ترجمه د مزشفله خدای دې مزشو وسوره نساء ان شاء الله سبب او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. لتا سورة نساء او د تاریخ په لحاظ سره وې دا مدني دي یو خبره شو د مزامینو په لحاظ سره احکام عملیه پکې موجود وي د ته مدني ویل شي چې د هجرت نه قبل هغه کې اعتقادیات وي په دې کې عملیات دي نو په دې لحاظ سره هم او د تاریخ په لحاظ سره مدني دي او د مسائل په لحاظ سره د مولانا احمد علی مرحوم په لحاظ وینا باندې چې سورې بقره نازل ده په باره د چا کې د يهود اصلاح لپاره آل عمران د عیسایانو د اصلاح لپاره او دا د مسلمانانو د اصلاح لپاره یو مسله شو او په دې کې د خذو صورت وته وای کنه سورۃ النساء هغه سورۃ چې پای کې احکام متعلقه د خذ ډېر مسلې د ځان او پکې دي په دې لحاظ سره مناسبه شو نو چې کله عقیده ټیک شو په بقره او په آل عمران کې نو احکام عملیه شروع کول غواړي او تفسیر روح المانی نقل کړي چې مناسبت د دې داره چې تیر شي صورت کې یا ایها الذین آمنوا بیا داغه نه پس اسبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله نو مقامات د تقوا کم دي کم ځکه ودا الله نه لګي تقوا ګډهونه مکوا کم ځکه باندې کوم دې کې باندې او دې ته یو قسم دی د اقسام د فن د بدینه
او په اشعار کو تسوي تشابه الاطراف تشابه الاطراف د یو شعر یو طرف او د بل شعر بل طرف یو بسره برابر پوخا وته مونږ بیت بازی پیژنې بیت بازی دې ته وایي چې یو شعر ویم او زما د شعر په اخر کې چې کم ټکی راشي نو ته خپل شعر کې چې بیا وې اق ټکی په خپل شعر کې په اول کې وې دې ته بیت بازی وایي بوښوي زما والد سے بما ته په فارسی کې اشعار خودل مونږ وې طالبان باید ما سره وې نه وړو کوم ملګ بچل نه راتلو او یو سو اشعار وې ذکر نو ما باندې من مرغ شدم بانک زدم تو ان کس کی مرامه طلبت ان شاء الله بتورته تو څه ته وای باندې پوښوي ټوپک بدس دویدم در باغ چون رسیدم درختی عجیب ویدم بسیار کلان ډډ نو ډال کم دی دغه شانت اشعار بمي من کی رفتم بکوچه عطار مشکره بوشمیدم نو دلته پکې داوي د هغه تشابه الاطراف دي څوک ته تصویر وي یو قسم پیشکی او غزله لیلا اخلی او خیریه داګه اشار پیشکی ځان د الحجاج ارزن مریضتن چې حجاج په یو ناجوړ ازمکه راشي تتبع اقصا دایها پشفاها داغه په ازمکه په مرز پسې ورپسې شي نو ازمکه جوړه کی پشفاها اخر کې راغی اوس وایا شفاها من الداء العزال الذي بها غلام اذا حز القناه رواها علاج وکړو د سخ مرزنا چې پاره یو الک دی چې نظر کوي نو زما شي خروب کی رواها فارواها بشرب سجالها دمارجان حيث نال حشاها خروب کړو پس کلو د بوکو باندې ویني د سړو لرا کم ځکه چې داغه اندرون ته ورسېدو بهر تقدیر الت اتقوا دلتهم یا ایها الناس اتقوا دي تاسو سبب شاوینا پتیر شیال عمران کې د احد قصه نقل شوی ده پورا پدې کې داغه تتمه ده فما لكم في المنافقين فئتين دا عبد الله بن ابي او دا مزدور په بار کې تاسو دوه ډول شي څوک مسلمانان تاسو پرې دي داخله څوک وش التا سورې آل عمران کې غزا د احد او دلته غبلا الذي استجابوا لله ورسول او پدې کې داغه نرستو راځي ولا تهنوا في ابتغاء القوم بار تقدیر دا مناسبات دي خلق لټي ایشوا یا ایها الناس مخ یو ظلم خبره کړو یا ایها الناس عبدو کې خبرې مې کړې وي امام شافعی رحمه الله دا مسلک والا و چې د دین مراد څوک دي چې کوم خلق موجود وي اقت مراد دي او آئنده کتی مراد کیږي یا بچا تخیاس لټي یا به اجماع لټي او حنابلہ وایي چې موجود هم دي او آئنده هم دي کته معدوم سره خطاب کړي چې مې تقریبا معدوم به موجود فرض کم نو دا پکې بل شي ایو نس تیر شي خلق تلار خو چې کوم موجود دي پیغمبر خدا زمانه کې او آئنده یا ایها الناس دانو کړو بیا زور سبق ویمخه نو مخکې ویلو چې په دې اهل احناف کې درې ډلې دي یو ته عراقیان وایي یو ته بخاریان وایي بل سمرقندیان وایي نو په عقاید باندې ټول مکلف دي په ایمانیاتو په عملیاتو ټول مکلف دي او په حدود او عقوبات مکلف دي البته عبادت کې بحث دي نو چې عبادت مکلف دي کنه دي عراقیان مکلف دي بخاریان په عقیده د مانځ چې موږ ته فرض وایما روزي د فرض کې کيو کاره کې او سمرقندیان په عقیده مکلف دي نه په عمل مکلف دي یا ایها الناس دا اوس اعمال دي کنه معاملات دي نو انسان پکې مسلمانان دن نشو کافرن پکې دن نشو یا ایها الناس خبره پوه شوې دامي زړی خبره وکړي اتقوا ربکم ویګي د خپل ربنا صحیح پکې دن نه صيغه د مذکر ده خدای پکې دن نه دی وکړي بعض خلک وي دن نه دي تقریبا اگر صيغه د مذکر ده خدای پکې دن نه کا اتقوا ربکم کفر مکوي معاصی مکوي قبائح مکوي د الله په حقوق نقصان مکوي د بنده په حقوق نقصان مکوي الذي غرب خلقكم چې تاسو اشتکړی من نفس واحده د یو نفسنا چې آدم بابا دی وخلق منها زوجها
او دا خلق سو کوئی په دې مخ کې خلق عتب دي الذي خلقكم او الذي خلق منها زوجها سو کوئی نه دا پر بل معطوف لدی خلقكم نفس واحده نو انشاها وخلق منها هغه پیدا کړو او دا نه پیدا کړ بیبي ده نو پدې کې مشهور خبردار ابن جرير ابن كثير دا محمد بن اسحاقنا آدم بابا ودره آدم بابا ودره او دا یو پختې وستل شو او د پختې نه بیبي جوړ شو دا د تورات حواله ده قران کې سنشته دي تورات کې سره په تورات کې پیدائش اوله حصہ ده کنه په پیدائش کې هغه باسل کړی دا تورات کې نو داغي په حواله ما استا سموي زموږ یو وطن کې مشهور ده چې خزا د سړی نه پیدا ده دا موږ موي پیدا ده څنګه پیدا ده نو په دې مسله کې بحث دی نو دلته نقل کوي په دې مقام کې کنه خطا شوما ما قبل تبلار شما بیا بلار شما نو او یا یم صفحه غالبا یا یو او یا دا په دې کې به ویم نو پاره کې دلته یو کما کې مرخه وقد صرح بذلك محمد اسحاق حيث قال إنك أنت العليم الحكيم قال ثم ولقيت السنة على آدم فيما ورناه الكتاب من أهل التوراة وغير من العلم من ابن عباس ثم أخذ العام من أصدائه من شق الأسر ولا مكانه لحمه وذا آدم نائم لم يهب النوم حتى خلق الله من ذريته زوجته فسواها امرأة ليسكن فلما كشف عنه السنة وهب من نويرها إلى جنب فقال فيما ذم الله أعلم لحمي ودمي وزوجتي هم وخذ هم ولدي هم ببيدا التوراة حوالي من تذكر الله يو كما كي مصبحة ابن كثير جلد أول بعد تقدیس ابن جریر کم گورا دا اصل کې د تورات پیدایش یو حصہ پای کې داشته دلته پکې یو بل صاحب لیکلی دی ابو مسلم وایي چې د پختې نه پیدا چې الله د خورو پیدا کول شي ادم نه دی ول پیدا کوي او بیا په خپل جز باندې پیدا لري دلته بحر والا لیکلی دی چې دا څوک وایي نو دا مولانا عبد المجید لیکلی دی چې دا مشتشبهن تشبیهان څه مطلب پختای کګرا او د ګوګال نه پیدا شوی دا یو سلسلور 15 صفحه کې دلته نقل کړی دي ابن عتیہ الى اخره ويحتمل ان يكون هذه التمثيل لاستلاب اخلاقهن وكونهن لا يثبتن على حال واحد الصعيبات المراسي وهي كالزلع العوجاء تشبيه مثلا فقد ذكرت لينشي نبديل حسر 154 صفحه دل دریم کې دا په کوم یو احتمال شته نو په کوم په ایمانیات په انده کې شاوې دي دا هم کافر نه دي کچا د سی وي هم کافر نه دي ښا زمانه دا تفصیل دی ولې کوم ته دی ولې دا ځکه درته کوم چې مولانا مودودی یو خبره کړې و خلق منها زوجها کې چې داغه د جنس نه پیدا ده نور څه خوای نه ویلي نو چاولي کل چې دا حدیث کی راضی قرآن وی منها داغین پیدا دا او دی من نمانی او بیا حدیث کی ان المرأة خلقت من زلالین دی حدیث هم نمانی نو دی وجه قرآن نمانی بس پیس پتو کن نو چاور تاویش ابو الکلام آزا سر سکے اغم دسی خبر کردی بیا سوئی بس بجواب بیا نورسی نو چو دسی گویشین بس پوریشتی بہر تقدیرو پدی کی قرآن صفا سن دی ویلی خواه حدیث هم صفان دی ویلی پیدا شوی د پختین او یا دسی خلق من جنسها نو دام پکې ویل دا غره دا اضافه د جنس نه ده د دې عبارت مطلب سره وته د دې عبارت مطلب او چې ټول د یو آدم نه پیدا دي یو په بل باندې غره کول مکه وي یو په بل باندې غره کول مکه وي یو خبر شو او دلته پکې د شیعاګانو کتابونو حوالی ورکي چې هغه په دنیا کې بلا آدمونه دیش آدمونه پوخا پیدا شوی د یو آدم او د بل په منځ کې با زر کالو نو دیش زر کاله دا خبره ټولي غلطي دا که عالم مثال کې چرته وای نه وای لیکن خبر دا حق دا چې دقه یو آدم نور پکې نشته دي پاتش دنیا څو زمانه ده د دې حال مو معلوم نه دي نو موجوده شولا او دا کوم وخت پورې وای دا به الله ته معلوم وي وخلقا پیدا کړی من هذا دی آدم د بعض حصونه بي
یا پیدا کړ د جنس د آدم سورینه حل براوي خلق لكم من انفسكم ازواجا تاسو پر الله پیدا کړی تاسو خپل انفسونه بیبي دلته من د اصل خپل خلک څنګه پیدا دا خطر شویلې د جنس سره یو خبره وبس منهما خوارکي الله پاک د دورنا رجال کثیرا ډیر سړي ونساء ډیر خزي نو کثیرن سره سوت ولګو خسر نو یو خدای خسر دا کثرت چې کوم دی اسه په هم کیږي ځکه چې هر سره په دوه بکې درې بکې خو خو ډیر شوی بل د خزو په غنوالي خلک خپکی نو د دې وجنه جان کثیرن کې خودو او نسان کثیره کې نه خودو مراد د سرونه با سړي فقط نه لې خزونه بخده نارینه او زنانه یعنی سړی وی کوم شومان وی الکادو کې جنہ کوي دا ټول پکې وردن نکا خبر لاړه واتقوا الله وېګه د الله دوباره بیا وای واتقوا یونی ضمیر پیش نکړو ځکه چې لفظ د الله د لات کې پسو په جزات او کامل الصفات معنی هغه الله چې علیم دی قدیر دی سمیع ټول پکې کېرا د هغه الله نه یریګا تسالو به چې تاسو د سبحانه مطالبه کوي د الله ته وګوره زماره کاروکا نو تاسو هم د الله پاک نه یریږي الله تسالو به والارحام نو ارحام ما عطب شو پچامانی واتقوا الله واتقوا الارحام ویرګه د ارحام نه واتقوا قطع الارحام ځان ویروي د کټ کولو د رشتونه رشته مکټ کوي رشته مکټ کوي یو قرات پکې ده او بل قرات پکې والارحام دي دا د حمزه قرات ته او بعض خلک ته متواتر وای جار الله په اعتراضونه کړی دي ابن عتیہ په اعتراضونه کړی دي بحر والا په بیا غي پان رد کړی دی دا یو بل بحث دی چې عاطف په مجبور باندې بیا اجر نه کېږي کنه دا یو بل بحث دی نو الارحام سوال کوي دی یو بل نه بالارحام چې ګور رول می ضروري حاضر ساته د خپل حاضر ساته نو دا تسکه نو چا نحوی بحث کو چاته په زمين وجود به اجر نه کېږي چې پکې دا ویلي او چا دا خو ناروا کار دی سړی بل مطالبه کوي ستاسو په الله قسم او ستاسو په پلان کې قسم دا ټیک نه ده دا څنګه کېږي شي د قسم لپاره هم د طریقې دی ښا که مقصود دی د بل قسم ورکوم په دمانه او دی بل قسم پوره کوي نو بیا خو ناروا ده اګه سړی د عزت لپاره کوي د مینې محبت لپاره کوي د شفقت لپاره کوي نو بیا هم خیر دی لکه حدیث راځي افلح وابيه کامیاب دی او زمانه په پلار باندې قسم وی دا هم حدیثو کې شته نو دا هم یو بل بحث دی سو کوی چې والارحام ټیک نه دی لیکن دا هم قرته دی او د امام ابو حنیفه په سپیر سوروي حمزه په قران کې د ټول نه ماهر دی بهر تقدیر او دام پکې یادوا چې والارحام پکې هم شته ان الله كان عليكم رقيبا الله تاسو په حالات باندې نگهبان دی څوکیدار دی حفیظا یادون کې دی په دې پوښي مرقبه غزیره چې پاک خلک څوکیدار کې نه خلاص دا آیت دی دا د ټول سورته خطبه شو چې کله طالبان خطبه ولې په خطبه کې بیا دي الفاظ وي چې د مضمون سره تعلق لري صوت وي براءت الاستحلال دا اول نه په خطبه کې داسې الفاظ آینده مضمون ته اشاره کوي دا مقامات ټول په کې درنشو دلته د دې وجنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې په نکاح تړل کنه او مشکات دی ویلې وی نو نکاح لپاره باغ درې آیاتونه ویلې درې کسالور یو د سورې آل عمران نبی ویلې یا ایها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون دویم به يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا هغه کوئی په مطلب باندې دریم به احزابنا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فلان کې لك ولا فلان کې جنې نکاح تلم او دا صلاه دا به ورسته ویلې آیاتونه به مخکې ویلې دا د نکاح لپاره چې دلته نکاح تړي نه دا وې او مخاطبین په پويږي دا الله نه ویریږي او تاسو الله دا غل پیدا کړی تاسو کې غټو کچ نشته دی ټول خبر وکړه ان الله كان عليكم رقيبا دا اوس شروع فی تفصیل کم ځای کې دا الله ورګ ما زین کم یو دي ته ما توخه شروع واتو الیتام ورکه یتیمان اموالهم مالون ذی یتیم په عربی کې څه وایي یا واسطه او په اصطلاح شرع کې څه وایي نابالغ چې پلاری نه نابالغ چې پلاری نه
او په غومیو کې ګړو چلو کې چې مور نه وي په مرغانو کې چې پلارنه کې مور نه وي که لغت کې ورکه یتیمان ته نه بالغ دی او یو ته وی ورکه اکته چې یتیم دی او نابالغ یقول څنګه نه ورکه ځکه چې وراته صفها نو معنا دا چې بس بلوغ تیر راغې او نوم د یتیم تل رشه اعلان نه نه متصل علماء ورکا وآت الیتاما پرون یتیمو سحر یتیمو اوس بالغ شه اوس علماء ورکا یا لغت والا او اصطلاح نو کې اصطلاح له نو ورکه یتیم درا ان بالغ لا نابالغ نو ورکه یعنی بالغ دی او نابالغ ورته په اعتبار د سیما د ما کان ما او چې نوم د یتیم ته لا پکې پروت ته خو بالغ شه مال ولا ورکا په خبر پوښي او روح موټه ولا ورکا زیاتې او کمې مکو ولا تبدل الخبيث تبدل کی مال حرام بالطيب بدل حلال باندې زمارور دې نابالغ تقسیم یو سره کړي او داغه دغه شو زما دا شو داغه دغه شو زما دا شو داغه سربه د زما خور دا نو بیا ورته دا خور ستا شو دا دا سمروزه ما شو دغه پټه نو خراب غل ورکوا او نو ما اخلي حرام په بدل د حلال زم وطن کې خو مال یو خوري یو سره بالغ وي شپکات زمونم لري او بل نابالغ وي مال تقسیم دان نه کړي تقسیم نه کړي کنده کړي دا مال څنګه خوري بهر تقدیری وطن کې خدا عادت په بدل کې مال راچاته اولیاء او توي خپلوان ته ضرور توي یا اوصياء او توي ولا تأكل اموالهم مخري مال ندي الى اموالكم مع اموالكم د خپل مال سره یوځي مې خوري د خپل مال سره یوځي مخکې خطیر شي دی وین تو خلق کولا شي خدا غمال مخورا خلصان شي او دا خوراک نه مراد پیدا غستل خوراک وی استعمال خو اکل پکې معذب المقاصد دین په دې لحاظ سره خوراک ویلي نور خبره پکې عامه ده انه بشک دا خوراک کان دی حوبا کبیرا ظلم لویا اسما کبیرا ظلما کبیرا گناہ لویا دا اسما و ظلما وکلاهما من عباس وما متقاربان لویا گناہ دا لویا الله وتعالى ویل کنه خوراک ته یتیم مال سني نکرا سو خوري خانان خوري نو پاغي پس مر پسې شه که غریبانان خوري نو پاغي مر پسې شه هر څوک چې مولای خوري کې پیری خوري هر څوک چې خوري اکه څه پس روان شي دا اسقاط مروت کې دی شي پلار مر دی او ماشومان یتیمان پاد شي هغه په ګدان نکا دا ټول حرام دا بلشوا وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى فخانه مسله دا او عامه یو سره په داغه به د ترلو نوي خپلوان به اجو هغه ته خصوص نه وي غوړي دی کنه نو دواخلي پني کا درېخلي او درې سره کول شي نو بیا به ظلم کا او هغه ته خپل حق د مہر نه ورکاو لکه یاره کې تاسو انصاف ونه کوي په مهور دی تاسو کې نو دا پرې دی کنه ولې کوي کنه یا دې شو یا دا په مل کې به انصاف نه کوي دا ما څه تاسو کولای شي لکه یاره کې تاسو به انصاف ونه کې پتا ما کې په عدل د یتامو کې دو دریج نه کوي او دا کې عدل نشي کولای نو دا پرې ده کنه یا په مهور کې انصاف نشي کولای یا په عدل او انصاف کې نشي کولای دا دو ترجمه او دا حدیثو کې د حضرت عائشہ به د روایت دي هغه وايي چې کله به یتیمو رنگدار بوا نو پنه کا به غستله او مہر به ولا پورا نه ورکاو او دبل غاړي چې خوخه بینه او مالدار او پټه کوټه به نو د پټي د پاره بیا غستله او بیا ولا تعلق خنساتو لکه یری کې چې رسول انصاف ونه کوي په مهور دی تامو کې یا په انصاف او په عدل دی تامو کې نو بیا نوري کوي دا پرې دی دو ترجمه شوي چا پکې بلم وي که یری کې تاسو انصاف ونه کوي په تامو کې نو یتیمانو سلسله خلاص شو او بدفعلی به کول دام پکې وایا او ځان ګناهونه د زنا نه بس په ځان نه ساتي یریږي چې انصاف ورکړي په تامو کې نو پای خا نو په خافو په ورسي ويریږي د چانه په تحرجوا من الزنا د بدفعلین نمځه پار کې او نکاحونه وکړي یا خو دا وکړي چې یتیمان پرې نه نور وکړي عدل نشي کولای انصاف نشي کولای دا پرې
یا بدفعلی کوي خو د یتیمانو باندې را ساتي نو فن کې هو نکاح کوي د بدفعلی را ساتي کنه دغه ناروا ده ناروا ده کنه فن کې هو دام پکې ویل شي او دین ابو حنیفه وایي د نابالغ سره جینۍ سره نکاح هم کوي شي وګوره کنه نکاح کوي چې انصاف نشي کوي نور او ما طاب لكم هغه چې تاسو حلال دي د زنانو تعبیر شو د زنانو نه په ما باندې نو کما کلمه عام فبيعقل زياق دور مستعمل اخلاص شو او یا خذي د عقل په حسر کمال لري نو ځکه تعبیر په ما وشو یا په تعویل د وسط الطيبات من نسائكم حلال زنانه سمروکو مسنا دوا دوا ثلاثه درې درې رباع سلور سلور اوس د طالبان مولیانو خبرې کو جار الله سے وای دادی س غیر منصرف نو چې غیر منصرف وي په دې کې دوا عدل دي یو دا اصل کې اسنتين ثلاثه و اربعه لفظ بدل شو په لفظ کې عدل شو لفظ د خپل اصل نووت بل په معنا کې تکرار دی تکرار ته کټ کا دوا درې سلو د شمو دوا مو آیا دوا درې سلو وی دوا عدل پکې دي سو ګینه په دې کې یو وصف دی کېدل د دې زرنو موصوف په صفت دعالی باندې او بل په عدل دی بار تقدیر غیر منصرف دي اوس دا غیر منصرف په تاسو طالبان پېن چې پاک حکم العکس تولا تنوین نه به کسر راځي نه به تنوین ها بیا چې پر مسنا کې تکرار دی ولي وکړو دو دی ول نه دوا وینه دو دی ول نه وي اسنتين چونکی التپن کې هو کې دا واو دی کنه دې کې غنواله دی دلتم غنواله نو هغه غنو خلکو ته هم دوا دیو ټیم دوا وکا دی بل ټیم دوا وکا درې وکا سلور وکا ردی وین دل تکرار شو چې التم تکرار دی نو کړي دوا درې سلور پدې پوښي چې هر څه خو خلک دوا کوي زینه چې بس دوا کوي بیا به ټول دوا کوي یا به درې کوي نه دوا دته مو دوا دی بل تم درې دی بل تم وایا د دې نفس نور خلک دې شي کنه شیګان بعد حضرات وای او پیغمبر خدا نه بیان وی او پیغمبر پس اقتدا پکار نه کولای شي شاوی شنه تلسم کولای شي مې څنګه کوم دوا سوشوي سلور درې سوشوي شپږ لسوي سلور اتلسوي لیکن په دې وخت کې اجماع د امت چې سلور نه زیات نشي کېږي اګه ته اجماع څنګه شيګان خو بغیر دا ویل کنه موږ وی دي له اتباع اهل بدعت دي صحابه او تابعین زمانه کې د سلور نه زیات نشي او بل د قران نه معلومي کی چې دا مقام د امتنان د احسانات دی نه کنول جایز وي نو د دې اجازه ومشو نو دې نن دا معلومي احادیث پکشته اسلم غیلانی په دې پوښ غیر د مشکلې کسره هغه مسلمان شو دا غني خزيبي اتوي کلاسوي په سلور ته منتخب کا باقي لري کوا حدیث پکې شته اجماع امت هم شته او په دې کې مشران لیکلي دي زیات خلاص شو دلته امام راضي لګیدل دا غي قول پیش کړی او بیا پیرت کړی او بیا غیلان اسلم او تحت واسو مسوتين دا غي په نقطه کوي انور خبرې پکې دي فقهاء الامصار کته په اجماع باندې قران څنګه منسوخ کې مای د قران نسخ نه کومه نسخه وشي چې په حدیث یا په سمانه اجماع راغی دلیل دی بهر تقدیر اکثر علما دا سوي پات نکاح کول څنګه دي نو په دې وخت کې داوود سے وای فرض دي امام نووي نه پوهیږم یو تن چې دا خبره کوي مگر داوود او د موافقو مل زار یو روایت احمد لري دی وایي چې اوسړی یې چې مانه بفیل کې چې واده ونه کوم نو دې بل ازمان واده کوي یا با وینځه دا پکې دي او زمون کتابونو کې بعد وخت سره په دې وو طاقت لري او صحیح خطر وي ان تسری وعند التوقان واجبون پکې وای کنه زیات خواهشات نفسانیه وي نو په دې کې هم صبح ست کله واجب وي فرض وي کله واجب وي کله سنت وي کله مستحب وي کله ناروا وي چې سره جما نشي کولای یا سره بوج نشي برداشت کولای نه بیا هیڅ نشي کولای هغه پنه کوي ها داغین پس فإن خبتم قیردی اللہ تعدلو چی انصاف بونکی پا واحدتن فالزمو واحدتن فنکو واحدتن والخلائی پا یوی پوری نکاو که دیوی سرا
او ما ملکت ایمانکم یا هغه چې مالکان دي خیلاسون استاسو چې وینځ دي دا غي دومره حقوق نه ذالک دا مذکور چې یوا یا ویزا ادنا نزيد الله تعولو چې تاسو به بوجو تاسو به کګيږئ ظلم بنه کوي الله تعولو تاسو به ظلم نه کوي عول زیادت تویل شي په اصل المال المحسوس دلته پکې نقلونه کوي چې امام شافعي کوي الله تعولو بچي ومن ډیری بیا په خلک اعتراض کوي چې شافعي څه غلط شي دی بیا اعتراض کوي چې تموایا امام شافعي خبره کړې دا هم په خپل یو خو د عربی واقف دی او بیا پکې اول اصل کې زیادت تویل شي دای تصویر لازم دی بهر تقدام پکې دا څوک بحث کوي وآتوا النساء ورکه خص صدقاتهن محروم دغی چاته وینا کوي خاون ته وای بعض خلکو به ودونه کول خذ به ورته وي چې بس ما ته خاون شو خاون ورته خذ شوی زما میراث تا او میراث زما مہر بنو دام پکې دی وای اسوق خپلوان دیرونه دي جنې به ورکه مہر به خپل غستو نو وآتوا النساء ورکه او بیا راځي وهذه عادت قسم العرب اليوم نن سوا د عرب عادت ته دی عرب توي زر هذه عادته قسم الافاق انت اليوم وحرام تاكل اكل الازواج شيء من النساء بغير ذهن لك خاون دخل مار حرام دي دقه شي خلق خري دخلكم مهر بلار لګي خري پدې پوښې زمون کتابونه لیکي دا ټول حرام دي خاط تحفه تحایف غزار نشه دي لیکن د دینه ما سوا چې 10 روپۍ 10 روپۍ مال برکه رور يخلي بلار يخلي دا ټول حرام دي حتی چې دل پکار دي چې دا غینه مطالبه وکړي چې کوم وخت واده وکړي وي زما پیسې راکړه نو دا هم پکې یاد درخه زنګ په وطن کې خدا شته وآتوا النساء صدقاتهن ورکی محروم دغی صدقات یو صدقات دي صدقات ویلې شي زکاتون و خیراتون تا او صدقات ویلې شي محروم تا ورکی زنانو تا محروم دغی او نحلتا یو ترجمه مقرر فریضتن حال کونها فریضا مقرر دائما ترجمه فریضتن معنی تحفتن و عطویتن لتحفی پا شکل ورکی خبر پوشوی چاوی دا تدیلن دی مفعول ورکی خلطا دا وجد دینداری پا بنیاد ورکی دا وجد اسو کوئی ورکی ورکول مفعول مطلق اسو کوئی ورکی مقرر حال اسو کوئی ورکی دا وجد دیندارین فإن تبد لكم عن شيء که خوشحال شوی دا خد استاز دا پار دی یوشی دا محرنا نفسا دا جهت دا زاننا پکلو خوری حقشی دران اس پکی نحویان بیا راگو منهو ضمیر دا مذکر دی امخ کی صدقات دی صدقات او صدقات نو صدقات چکم دی دا خو جماعت تی مؤنس تی نو منها پکارو که منهو پکارو نو چاوی پدی که صدقاتو کی صدقه دغه پکې دن نشو صداق پکې را دن نشو هغه ته اشاره وکړه یا پتاویل د مذکور باندې دې ته اشاره وکړه پتاویل د مذکور دیتا او یا صداق پر زمن کې دې پروت ته هغه ته یا فانتن لكم عن شيء من الايتاء که خوشاله د ځنا ستاسو پر دی او شی ورکولو یو شی ورکولو او نفسا د جهت نفسنا اصل کې خذ خوشاله شوی لفظي ترجمه خدا دومره الفاظ خوشاله شوی خزي او د جهات د نفس نه خالص د نفس نه په خلی نه غوړي خالص د زړه خوشاله شوی د اشاره کوي لا خوشالتیا بسرسری نوي او دا به د زړه د اخلاص نبي نو خلی د قشه هني امریا خطیر دن کې او خهزمی دن کې حنوا یا حنو چې یو شی په ماری کې خطیری ته سوی اهلا ده او مری چې حزمی کې خو نو هغه ته ویل شي خطیر دن کے او خہزمی دن کے سے مطلب شو دنیا کی خطیری کی حلال دے او انجام او قیامت کی بھی گناہ نشتی مری دے معنی خہزمی دن کے دے گناہ پکی نشتی دی نو حنوآ او حنی مری او بیا پس رازی یلوز الاکل والمری ما تحمت عاقبته شفا خوی پا خوان کیم خوی خطیری دن کے وی او انجامی هم خوی او دا دوارا اکلا هنیئا اکلا مریئا دسے داس خوراکو چه خطی دن کے وی او خہزمی دن کے وی نو مطلب پدے کسی گناہ نہیں وی پدے آیات کی دلیل لے چه گورے دا خوشحالتیا با گورے سرسری نوی دا ظلم با خوشحالتیا وی البت که خط خاون تسا شیعو باخو بیا رجوع نشی که دے خوا
خاون ولګي خزه شی وبخو بیا رجوع شي د احناف ولا مسلک دی باب الهبه وراله او په هبه کې بویناو کې موانع الرجوع فی فضل الهبه یا صاحبی حروف دمع خذقه چې هبه دی وکړه نو موانع چراغلو رجوع بنه کوي یو پکې زوجیت ته خذ خاون ته وبخي خاون خذ وبخي رجوع بنه کوي ٹھیک شو ولا الصفهاء بلا مسله کو مور کوي سادهګان ہوتا صفاحت ویل شي خفت العقل تا کم عقل خذ ته هم وي او ما شومان ته هم وي لیوانو ته هم وي دي صفها اسوق مراد نه خزي سوق یتیمان دي کم مال سوق دا مال لکم مالکم دي ستاسو ملکیت ته پل مال بور کوا دام پکې ویل شي یو ځای با صادقون سي مال تقسیم دا د دې شو دا د دې شو دا د دې شو بیا ګرځي په کوڅو کې دا قسم مکو دا ویل شي اسوق وینه مال د غیره خستا په قبضه کې لینو ولا مې ورکوا په خبره پوښتنه په دې کې دوه احتمال دي یو مال د غیره یو مال ستاره نو دلته اموالکم اضافه شو دا مال ستاره ستا په قبضه کې التي جعل الله لكم قياما كم معلوس مال بحث کوي چې الله ستاسو لپاره سبب د بقا ګرځولې سبب د بقا قيام ودرېدو ته وي ما به القيام سبب د شتوالي سبب د پاتې کېدو جامې دې نه پاتې کېدې شي لګړ تو غړ نشي ګرځې دې عادتاً عرفاً او یخني بدیم کېږي ډوړې بیا هم نشي پاتې کېدنه سبب د بقا دی سبب د ژوند دی خبره پوښي مراد زمانه چې خلق په ژوند اخلي نو بیا ورستو په بحثونه شوې دي سبحانه سوق مبذرین دي به دې خرج کوي فقه بوای کنه باب الحجر بمزدکه دې کسان د مال نه ورکه په دریو نو شپږ کسان په باندې لازمي ده شپږ کسان درې په هدايه کې ګورا او درې په قدوري کې ګورا نو په قدوري کې دا چې نابالغ دې مال ولا مو ورکوا په دې پوښي لیونه دې مال ولا مو ورکوا مره دې مال الامور کوا لیونه دې مال الامور کوا نابالغ دې مال الراتی په حجاب دې پکې هدايه والا او نور وایا مفتی دې ماجن فتوی ورکه پروا ان ساتي چې حلال مې وکړو حرام مې وکړو مفتی ماجن باندې پتو ولګه پیدا ولګه چې ته پتوی نه ورکه پابند موکاری مفلس الکه چې وعده دی وی زبردست پک موټر اته موټر بازار کما مال کرایه راکا زبر موټر کم او موټر هیڅ نشته دخل ګلوکی ورکای موکاری مفلس ورکوي مفتی ماجن پکې بلد شو متطبب جاهل ډاکټر دی او فشل نه پويږي پدم پابندي پکار دا شپک پکې دا پابندي شو او دوا پکې نور وای یو هغه سره دی چې هغه د دین پروا نه ساتي پیسې راخلي په بد فعلو په جوارو لګي شافعي په د پابندي دا شافعي په د پابندي دا بل دے پیسے لگے بیزای مقاماتو کې د دین نو د دنیا پروام نساتی چې مال څه شو کم قالار شو صاحبین پاغم پتو دا دیبم بندو یا سفیح فی الدین دے نو شافعی پابندی او سفیح فی الدنیا دے هم پابندی صاحبین سفیح فی الدنیا دے پابندی شپک حغشو او دو پکیدا شو نو دا اتکسان د پابندو حقدار دی نکه اسلامی حکومت قائم شو د صاحبانو د شافعي مسلک قائم شو نو د خانان د مال وغسل شي تاسو په جوارو لګوي او تاسو په زناګانو لګوي تاسو په شرابو لګوي مال تیوانا بیت المال کې کېدا دله بل خرچې لپاره 100 روپے 200 روپے ورکه باقی به مال پروتي دله بین ورکه مال بدلالو دا مال ولا مو ورکوي او په دې کې پټ اشاره شو د مال صفت تخا پوهیږي په اشاره له ذکر سبب د بقا دی جعل الله سبب بقاء اقامتكم اشاره له مثل الاموال الذي يسلب المال سلاح الوجه مال د مسلمان وصله او یو پکې ویل دي د سفیان ثوری دلته نوم نغسته چې پرې د مال الله تعالی حساب کې داخلي چې خلکو ته محتاج ما عبد الله بن عباس روپې شرپي خواتيم الله في الارض علام مهر دي خوراک نشه کې د اوس کله حيث قصد بها قضيه چې کوم دي قصد کې کار بده کی قيس بن سعد وای یا الله مال روزي کا حمد او مجد حمد راضي صفت بکی په افعالو او زورګي بر تماليمي مال ابو زنات چاوي ولي روپې خوخي دي دا دنیا لکه وی اگر که دنیا ته مزکه ته دنیا نه بچ کای
په دې پوښي منس دنیا کرمالي څوک چې مالدار وي خلق ته درون وي دا څه پس راځه وجلك قوم حين سرت الى الغنى وكل غن في العيون جليل اذا مال الدنيا المرء رغبت اليه وما الناس حيث يميل فدې پوښي خلق درون کوي چې مالدار شي هر غریب سترګو کې درون وي چې دنیا مایل شي کنه پسړي باندې نو خلق ته مایل شي وليس الغنى الا غنى في الفتى مالدار کو سره مخایس دی اشید یقری او غدات ينيل یا ما خام بوره ورکه یا سبا ورکه نو دا پکې خلق کوي پدې تاسو نه پوهیږئ پدې دنیا تلوده کې خیر طالبان یې او څنګه څه پوهیږئ په دنیا کې اکثر زمي مثال کوم ما مثال وسور کولای نشم پدې شرګر کې اوسه او ډیر ساده غونډه شوی او مالدار شو نو چې شرګر نه به تاسو کو او خو مخکې شو او چې تاسو هم نه کوو دغه شان چې مالدار شي خلک تاسو کوي ښا او چې غریب زوګي تاسو نه کوي نو دا خبرې وکړو او زه د مال باره کله کله ډیر صفاتونه کومه په دې پوښوي او مقامات کتره لولا التقى لقلت جلت قدرته کله ما خدای نه ما به طاقت لري مال هر څه کولای شي نو بهر تقدیر مال خشه هم دی او بد هم دی یو محبت تمال مخکمه وضاحت کړو محبت دا چې د حرام او حلال فرق مکوا او مال نو دا خنارا واشه دی یو مال ساتا حلال او په خو مقامات استعمال وا نو بیا لا حسد الا باثنين نبي اثنتين یو پکې رجل آتاه الله مال فسلطوا على اهلك بالحق بل حدیث نعم المال الصالح للرجل الصالح دام پکې روا نو پدې رڼا کی خبره کوا نو بازف بخاش ورزقوه فيها خوراک ورکوي د یتیمان لرا د سپاو لرا پدې مال کی وقسوم جامي ولا ورکوي پدې کی وقولوا لهم قول معروفا روغ خبره تکوي دا مال ستاره ستاره لپاره جمع کوما او زه امانتدار یم زه خو د سینې مې خپل مال خورم پدې پوښوي او دا بوته دا چې دغه مال ستاره دا مال ستاره وقت الیتاما امتحان اخلی د یتیمانو حتی اذا بلغوا النکاح حتی چې ورسېږي نکاح امام ابو حنیفه وی نابالغ دی نو هغه سودا کول شي دا له سپي والا ورشتان کې راوړه لګ لګ شی ورکول شي امام شافعی نه پیسې بنور کې سوداګانی شي کوله نو اسی امتحان کوي چې د خیال کې مغل او ابو حنیفه وی نه سوداګانی په کوا وقت الیتاما امتحانو کې یتیمانو نابالغو حتی اذا بلغوا چې ورسېږي نکاح نو مخکې موږ سویلې وان خفتم الا تخذوا اليتامى نلت ابو حنیفه وی د یتیمانو سره نکاح کېدای شي خو په مور کې تاسو انصاف نه کوئ یتیمانو سره نکاح کېدای شي او دلته اوس معلومیږي چې نه کېږي حتی چې ورسې نکاح ته مخکې نکاح نه شو کېږي دلته مراد د نکاح نه دی بلکې مصلحت د نکاح مقصد د نکاح مجامعت چوتوي ثمرۃ النکاح تر هغه پورې چې ورسېږي بالغ النکاح ثمرې د نکاح ته بالغان شي فإن آنستم من رشدن کتا سو معلوم کدا غین سپوها نفتو الیهم اموالهم مالو لورکی اکا معلوم امرکن سیر بکی اس نشویلی بیا ولار چه علم اصول تا پا علم اصول کی سوتا سویلی شی مفهوم مخالف ورطوئی نا مفهوم مخالف احناف نمانی مفهوم الوصف هم نمانی شرط نمانی علت هم نمانی اس نمانی که اون سم معلوم کو ولور کئی اکه اون معلوم سبا کو اس نشتی او نور امامان وائی چی مفهوم خالف معتبر دی پدے که بے اختلافات دی لیکن اون سم معلوم نشو نمال بنور کئی ابو حنیف وائی رگ بنکی قرآن پا که خاموش دی تی کم زنوی عاقل دی بالغ دے مکلف دے منزبکی روجی بنیسی و مال بون ورکی مال چونور دے غوائی سا نو تا مکلف دے دلتا علماء لورکی دیو دل جواب دا کو او بیا پاکی بلا مسلم کو دا نابالغ چی دے قمقل دے او دے نابالغ دے بالغ شو پینزل لسکالا اشپار اسکالا ولسکیر شو او دا غی نفس بیا دے اقشان نپویگی چی ابو حنیفوی چی پیندیش تو ورسی دو مال باور کی پین انستو من رشتن کتاس دی معلوم که سمعامولی غنده پوها نکیرلا پس یاق دی اثبات دا سمعامولی غنده دا عمر پلی عصر پوها رغلا مال ولا ورکا نو امامانو مال بول نورکی خواه زکا چه انس نین آغل دا رشد نو مال بول نورکی او ابو حنیفه ورکی با زکا چه دو مکلب تین سنگ ولا مال نورکی او مفهوم معتبر نده نو پدی لحاظ تر خبر شروع
دی ومن امع النظر فيما ذهب ابو حنیفه معلومی چې نظر دا غیر دقیق دی راځان له بل بحث دی او تعلیق بشرط خو مفید دی نه دی چې عدم بلاشي پوخ د عدم کی ولا تاكلوها مخردا واسرافا حال كونكم مسرفين دې خړای داسې باندې کوي او بدارا او مخکیدون کی ومبادرین او مخکیدون کی ان یکبروا چې دې رالوی چې مال ما خړلې ولا تاكلوا اسرافا مسرفين ولا تاكلوا بدارا مبادرين مخردا مال په داس حال کې تاسو د حد زیاتې کوونکی دې خړای او مخکیواله کوي د حد زیاتې کوي او مخکیواله کوي په دې پوښي داسې باندې کوي ومن كان غنيا فليستعفف سوق چې مالدار نظام دي پورا پاکستان الو خريد ومن كان فقيرا سوق چې فقير فليأكل خذ بالمعروف ومعلومه طريقه په دغه ځای کې بحث دی چې بالمعروف ترجمه غسلا په مزدوري به خوري په بدل به خوري او کسب به خوري نو قولان ومذهب الثاني كما طلب الجصاص بالاحكام دا به اسی خوري د حاجت په بنیاد اسوق د مزدوري په بنیاد به خوري سید بن جبیر مجاهد ابو العالیه وغيره وی چې دا ولی فقیر لپاره یی خوري به مال یتیم قدر کفایه على جهه القرض سوق د قرض په شکل به خوري سوق د مزدوري په شکل به خوري سوق د کفایت په شکل به خوري سوق د قرض په شکل به خوري قدامه کې او دلته بیا نقل کړي د حضرت عمر فاروق روح المانی نقل کړي ابن کثیر نقل کړي وإذا بل بیت المال کې څنګه ما د یتیم دا معالمه د یتیم متولی شي نه څنګه وي چې حاجت مند یما نه خورم به په طریقې د قرض او چې حاجت مند نه ما نه به خورم بخاری کې بهقي کې حضرت عمر فاروق شپږ 8000 روپۍ خړلې د بیت المال نو چې کله وفات کېدو نو زوی ته وای عبد الله لاول نه وګورې زما د قرضو ادایګي کې خا د ټول نمخ کې به زما قرض ادایګي کې دا قرضې څنګه بخبر حاجتونه او حاجتونه کله عمرې ته مخجي پریدون عبد الرحمن او توي تا زما اخرت خرابه زما اخرت خرابه لاول برځو کې چې خپل پټي بخرس کې خپل کوټه کپدی پورا شوړې راخره کنه بیا بلځي قریشیانو خاندان له مطالبه کې چنده بغونډه که چنده برابر کړي راخره ولې د قریشیانو بهر با د بل چنده نه غونډي شپږ 8000 روپۍ خورلې او شپږ 8000 روپۍ په دې طریقه خورل دي چې کله څنګه د یتیم مال خو د بیت المال مال د حاجت په بنیاد خرمه او قرض دا به قرض مونږ دلته خرو کنه او د بشمیره خرو او بیا اندازي خرو هغه د قشنتي په طریقې د قرض خورلي نو دا پکې یاد و فإذا دفعتم إليهم والهم چې ورکوي خپل مالونه فاشهدوا عليهم قوان په مقرر کړی چې الکا د 10 روپۍ 100 روپۍ 100 روپۍ پټه کوټه همدای نو ته ورکړو تاسو واورئ وکفا بالله حسیبا فرد الله حساب کوونکې سوګو دا باز یاتی دا الله پایل دی وکفا الله حسیبا او سوګو نه دا بار استعانت تا وکفا فاعل سوګ شو وکفا فرد الاکتفاء بالله فرد اکتفاء الله باندې حسیبا حال کونه حسیب په حالت کې چې الله حساب کوونکې دی الله پورا حساب کوونکې دی اوس نور مسئله کو زړې زمانه خزل میراث نشتی په کوم ځای کې په عربستان کې په پښتنو کې وایا نشتی پښتانه عرب اوس پښتانه کوم عرب نو خبر وګړه او دا پکې دی خالد بابا نصیب خبر څنګه نصیب په دې چل زره پوهېګم چې پښتانه د خالد بابا نصیب څنګه شو په دې چل اوس نه عرب دې موږ غیر عرب نو هي څنګه نصیب شو نو واده کوم ځای کړل او څنګه خپل کړل نو دې نو خبر نو خدای خپل پښتنو راغله او کړه راغله دا خالد بابا نصیب څنګه نصیب په چلونه او بار تقدیر دا خبره په مضبوط ده چې هغه میراث نه ورکاو موږ هم نه ورکاو بس دا یو بدلی للنساء نصیب للرجال نصیب ما ترك الوالدان وللنساء نصیب د سړو د لپاره برخه دا غینا چې پری دی مور پلان والاقربون خپلوانو هغه بس سړو لور کول خو چې بالغ وو یو بنا ماشوم لور کول نه بالغ لا او بل به خذل میراث نه ورکاو پښتانه خو ماشومان لور کوي خو نه بالغ لور کوي خو بالغ خذل نه ور کوي للرجال نصیب خذ پر حسدا مما داغین ترک الوالدی پری دی مور پلار والاقربون خپلوان وللنساء اذا خذ پر رسیم برخدا مما داغین ترک الوالدی پری دی مور پلار والاقربون خپلوان او موږ احناف وایو د ذویل خپلوان ګره درې قسم خپلوان
لاول یو عصبه دي او یو ذوات الفروز دي دو قسم شو او بل ذوات الارحام دي درې قسم شو نو سړي خپل وی د زنانو په وجه باندې هغه ته ذوات الفروز وي هغه ته میراث ملایوي احناف وي او شی امام یو او انور امامان اکثر په کوی غیر میراث مور کوا ذوات الارحام میراث نه ملایوي چې قران کې کمی نه وي او نور باندې خپل وی د سړي د زنانو په وجه او دویم چې دي ذوات الفروز چې قران کې په حدیث کې دا برخه مقرر د لمیم ورکړل سلورم هغه ته وي ذوات الفروز او بل د عصبه نو عصبه بیا دو قسمه یو تنسبی وی بل تسببی وی سببی اوس موږ نه پېژنو سببی څوک دی نشته نو تو خانه په کې سببی داوا چې زما یو غلام دی هغه آزاد کما هغه مرشو میراث ماته میراث زو سبب شوما ما اعتاق کړی دی نو سبب شوما نه د میراث ماته اوس موږ معتق څوک دی معتق څوک دی پیژنو کوم یو بل پکې هم دی یو سړی راغی دار حرب نه دلته مسلمان چې زما په لاس یا بل په لاس او څوک نشته دي ما ته وای غم خادم استاد رشوا کومه غلطي وشو لکه تاوان راغی تاوان به تور کې کوم چې میراث بستا زما میراث بستای دې ته هم سبب ویل شي یوم ولا موالات توي یوم ولا طاقت توي دا دوه دي لري کا نو دا اوس نشي سببي بیا نسبي کې بیا عصبه نسبي عصبه بنفسه عصبه بالغير عصبه مع الغير ز لون لرم او زامن لرم زمالون عصبه دي د زامن په وجه عصبه بالغير زمالون دي او زما خويند دي زما خويند عصبه دي زمالون عصبه دي د خويند په وجه عصبه مع الغير عصبه بالغير نو کوم سړي د میراث ملایي کې لکه زما لون ته ملایي د زامن په وسره یا نسو ته میراث ملایوي کې داګه سره نسې دي هغه ته میراث ملایوي دا نسې معصبه شوي خويندې رونا عصبه دي نو هغه خويندې معصبه شوي نو دا عصبه بیل غیر شو او عصبه مع الغیر دې ته ویل شي لونه مم دي او خويندې هم دي نو دا لونه زما عصبه شوي مع الغیر د خويندو سره نو دا پکې عصبه مع الغیر عصبه بالغیر او عصبه بنفسه عصبه بنفسه دي چې په خپل ناري نبي تعلق د مړي سره د زنانو په رشتہ نیوي په خپل ناري نوي او تعلق د مړي سره د رشتې د زنانو په وجه نیوي ته سوي عصبه بنفسه نو حدیث کې الحق الفرائض باهلها وانخلوي حسي مقرره خواندان د فرائض فما بقيا فهو الاولى رجل ذكر چې کم پادشي هغه به مړي ته پیدا کی کم خپلوان مړي ته د مړي خپل دی او ډېر زیات او په خپل ناري نه دی دې تسوي عصبه بنفسه او چې نږدې موجود وي لري بنئ دا خشوع عصبه بنفسه عصبه بالغير عصبه مع الغير عصبه نسبي عصبه سببي ذوات الفروج حسي ولم قربي او چې خپلوي د مړي سره وي د وجه زنانو نه غتسوي شي هغه ته ذوات الفروج وي احنا په تم میراث ورکړي نور نه دا پکې لاړه او کله کله سره به عصبهم وي او ذوات الفرض هم دواړه پکې شي دا هم یو خبر شو دغه میراث ورکو او د دین ما سوا نور چاله ورکو کنه نو بس پدې کې مما قل منه داغینه چې کم وي او کسر دی وي دا د مخکې معنی بدل شو عامل فقراغه او دې کوئی د پرته هم دا چې بعض اموال په بعض پر لکه شیعاګان حضرات لګي وایي چې اسونه پادشي او د جنگ سامان پادشي سړول به خضر په برخه نه ورکو په دې پوښوي او دا شیعه امام یې پکې راځي کوي په دې پوښوي اغي لګي د مشر زوی چې غل پکې زیاته برخه ورکړي په دې پوښوي دا تور دا غشوا دا مشري ولا ورکړي پښتنو ورکړي دا پټه د مشري د پلان کې شو دا پټه د مشري دا قران د مشري شیګانو مسله پکې دا نو مما قل منه کلګ یو کلیل په هر سکه برخه دا بار سکه برخه دا وهذا من غريبه كعدم توريث زوج مع النقار ويخذل خلق پټه نه ورکړي پښتانه نو ورکړي کنه مالم نو ورکړي پیسې ورکړي که څوګل پیسې ورکړي نه پټه ولا خامخانه ورکړي نو مما قل منه کسر شیګانو باندې مرشو پښتنو باندې مرشو عرب باندې مرشو هر څوک چې دا کار کوي نو هغه ایماندار دي پوښوي
په اسلامي نقطه باندې د خزو میراث شته او د انګريز په قانون کې هم میراث شته نو دا یې ولې ورکړي دا انګريز دا دومره خلک دي چې انګريز د الله احکام نافذ کوي قصاص سره کې دا و چې د خلکو یو زمانه کې شریعت غواړو یو زمانه بادشاہ خان ویلي نور چایل موږ شریعت غواړو انګريزان پوه شو چې خدای خو پټینه ورکړي وی دا خزو میراث ورکوي تاسو یې غواړئ کنه دی به چا چې نور کو څه یا موږ چا شریعت غواړو د دې لپاره دا کړی چې شریعت پکې لري کی نو په قانون د شرع کې او په قانون د انګريز کې هم دغه مسله په تخصص میراث شته بهر تقدیرو د میراث د خزو شته او پښتانه خو ول نور کینو غټ پیر سیمه ته پوسو کا د غټ مولشن ته پوسو کا د خزو میراث شته وای نه خزو میراث ورکړي او تاسو خبر نه چې ته پنجاب او سند طبيعي په سند کې خزه لګي د قران سره وعده کوي اخبارات ګوري مطالعه په بیسمله کې بحث شوی دی دې خزه د قران سره وعده کړی دی سپینې جامې بوغوندي او قران بلولي او دې د قران سره وعده وکړو دا نه وعده کوي کله وعده کوي ته ویل چې وعده کوي اوس وعده کوي نو ورته چې پټه بسې کنه نو قران سره نعوذ بالله وعده کړی دی دلته ولا خزه وعده نه کوي دې ور کوي نه پټه دي کنه نو دوی دا خطه وعده کیږي نه څوک زما سیاست څوک زما مقابل څوک زما څوک تاسو لري څوک نه کوم وعده کړی دا چې تاسو نشئ دا وعده نه کړی دی وعده کینو الته دی برابر شته او چې خور نور ورکړي بیا ست برابر څوک نشته دی بهر تقدیر دا مسلې پکې یادوا مما قل منه او کسرا نصیب مفروضا حصے مقرر دا ټول دروغ دی بکواس دی پیغمبر خدا لونه ورکړي او ځاو ته نشي ورکوله او هغه چې کوم دی لونه وعده کیږي او زما ستبنه وعده کیږي نو دا ټول غلطي خبر دي خلق کوي حصہ مقرر خلاص شو خبره نو دا ټول مسلې پکې راوړه وظاهر قسمه اول القربى کله چې حاضر شو خپلوان تقسیم تا القسمه مفعول به شو فاعل چون کیو غده القربى واليتامى والمساكين مفعول مقدم شو او بحثم پدې کې خپلوان حاضر شو چې میراث وتا نه میلاویږي ځکه چې دغه د عصبای خو محجوب وي لکه اوس پرته نسه حاضر دی اوس یې هم شته نسه محروم دی کنه نیکه هم حاضر دی او پلار هم شته دی نیکه محروم دی کنه یا ذوی الارحام دی والیتام او یتیمان والمساکین او مسکینان فردی فرزقوا منها خوراک ورکړي د دینه سو کوئی دا امر د فرض وجوب دی اسو کوئی امر د استحباب دی او بیا سو کوئی منسوخ دی اسو کوئی محکم دی دلته پکې بحث دی نور کتابونه ګوري نو دام پکې دي چې د خپلوان لبرخه ورکو کنه ورکو نو څوک چوي ورکو وای دا منسوخ شو سو کوئی منسوخ نه اوس هم شته دی ابن کثیر بیا کا یو صحابی دی کتابی دی عروه غالبا مال تقسیمو نو په وخت کې خیرات وکړو او ویلې چې زما مال تقسیمیږي او د دې پکې حق دی نو بس دا پکې هم یاد ورو ان ذلك كان واجب الاسلام وقال يستحب واختلف بها المنسوخ لا قولين فقال بخاري ابن عباس هي محكمة ليس منسوخة جارس هي واجب على الميراث ما طاب يعني بصوم سورة وهكذا من المسؤول وموسى عبد الرحمن بكر وابن علي والشعبي والحسن وقال ابن سيرين وسعيد الى اخره انها واجبة قال ولها بيت وصية فامر بالشاة فذبحت اصحاب الحازلات جاوزته وهو اعطى من مال مصحف حين قسم له تقسيم كل قال زهرية محكمة ابن كثير مطالعه كون دا متوبه چې دې کې هم بعض علما وایي دا منسوخ دي بعض وایي نه دي سعید ابن جبیر ته حواله ورکو هغه وایي نه خپلوان وارثان حاضر شو یوا او یتیمان او مسکینان غیر وارث حاضر شو نو فرض کوم غیله ورکا خپلوان ته او دوی وقولهم قول من دي دوی پر مال سوکو هغه ته پیسې ورکا او دې څه کوم دي دې توای چې بس تاسو ته سره درکول نه شنو چاوي دا خبري مخکې وي او سمشته دي وجوب سکو اوس نشته دي نو زهید مسوي او القربا خپلوان چې میراث خوار دي نو فرض کوم هغه روزي ورکي اول یتاو ساکین او دین داس نه وقولهم قول معروفه اسکو دا ټول منسوخ دي اسکو اوسم شته دي ټیک شو وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم اوس دا یو خلق دی او اوصیا دي یا اته حاضر شوی دی مریض دا
مریض ته وصیت وکا مال در نه پاتې کیږي مال در نه پاتې کیږي نو وصیت وکا نو ودی یریږي هغه حاضرین خلق پرز کا چې دا اوس نه جوړه دی سره او دی وته حاضر دي دی واس کا دی نه جوړه دی مخکې خو دی اوس بل ته حاضر دی وای دی په خپل نه جوړه او دی د خپل ځان نه ورستو ربانی پېدی بچی کمزوري او یریږي پاره باندې نو دی بس کوي ځان پرس کا چې پرس کا زمر کېګم او زما واړه ماشومان پاتې کین زب سکوما نو دی دی ور یریږي نو مړي دا ولې وای چې الکه پیسې ورکا خیراتونو کا دا ولې وای دی دی نه وای نو سو کوئی دا هغه دی چې مریض ته حاضر شي دی په وخت وصیت کې اسو کوئی اوصیات مراد دي چې هغه ته وصیت کې دی شي نه وای الکه مړي څه وکړي وکړه چې کوم کېږي ته وای نه کوي نو هغه اوصیات ته نه کو ول یخشل الذين اوصیات ویریږي یا حاضرین دی ویریږي یا ورثه دی ویریږي درې وانه ودیریږي ورثه ودیریږي حاضرین ودی ویریږي اوصیا کم اوصیا الذين كسان لو ترکو فرض کا چې دی پریدي خو اوس خو نه پریدي کنه او فرض کا دی مړ کیږي او پریدي خپل ځان ضرورتن بچي ضعافن کمزوري او خاطو یریږي دی علیهم پاغي باندې نو د چې هغه وخت فرض کی دا مریض په خپل اوس خو مریض دی خو مال پریدي د مریض ته حاضر دی او دا سره موږ حاضر ته ځان فرض کا دی وسیله وای تزان فرض کا دی وارث وای تزان فرض کا چې ته مارکه غوډه بچی په ته بس چل کې نو ته ولې دې سې ته وای نه او چې وس خیراتونو کا ته ولې وای د ځان لپاره یو مسله کې او د بل لپاره بل مسله کې د سیمه کوا خامخالي ویریږي هاکسان فرض کچدي پریدي روس د خپل ځان نه بچی کمزوري او یریږي د هغه په حالت باندې نفل يتقوا الله دې مو یریږي د الله نه وليقول ودي وای چاته یتاما او ته دی وای نه کوي یا ودي وای مریضانو ته یا ودي وای حاضرین د قسمت ته پدې پوښوي یا ودي وای په وصیت کې قول سديدا روي خبره کوي چې بل باندې فرض کوي نو ځان فرض کا نو ستا فرض کوي چې یتیمان بچی پاتې کین تب سکه نو تم دغه یتیمان ته خبر وکا یا ته دې مریض ته خبر وکا یا څوک حل شي قسمت ته الکه پردې مال له تاسو خلاص شي یا وای په وصیت کې قول سي روغي وسه الکه دومره خرڅونه مکه واخا انور مسله تاسو معلومه وصیت په څومره کې شي په ثلث او بیا حدیث کې وایي ثلث هم ډیر دی والثلث كثير والثلث كبير سعد بن ابي وقاص اصل کې دا واقع پاله کېده زه بیمار شوم د حج په موسم کې او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه ما یا رسول الله زما یو لور پاتې کینو څه نشته دي نو زه وصیت کولای شم په ټول مال وینا په نیم کولای شم نه په ثلث یو ثلث كثير او علماء لیکي په ثلث مکوا دغه چې په څه كثير كبير لك ابياتي انك تو انت ترك ورثك اغنياء خير میراث فرض پارش مالدار د دین خري اي تکفف الناس د خلکو په لاس کې بابا زاده پیسې راکا لاس واستکای دا غن داخله کړه فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا ان الذين يكونوا اموال يتامى كم کسان چې خوري مال دي یتامى او بلا حق خوري بالحق خوري کنه مزدوري کوي کار ولا کړي وي قرض اغسطی دا غینا دا غنه یتیم به قرض ور کړی دي په مزدوري باندې خوري پټي ولا اړي ناغه خوري خو ظلمن په طریقې د ظلم هیڅ حق نشته دي انما ياكل في بطون النار دي تنکي خپل خير تور وسير اسلام سيرا دن بشي جهنم تا او د عربی په ژبه کې دی انما ياكل في بطونهم چې وای انما ياكل في بطونهم وانا فقط خيته پډک خيته خوري پډک دی وای من ابو توریم او دا تعبیر شاعر دی چې وای په خيته یو خپل معنا ډک خيته یو خپل نو سبب د اورتا اور ویل شو سبب د اورتا اور ویل شو وسيسلو سيرا ذره جن بشي جهنم تا وی ظاهر د آیات دا حکم عام دی لكل من ياكل مال اليتيم مؤمنا كان او مشركا مسلما عليك مشرك وي اذ العبره يوم اللفظ لا له السبب عبرت الفاظ دلته اسباب تمنه ګوره الفاظ عام دي که خاص دي نو بس پرې خبر پوه شوې کنه هر څوک پکې دن نشو تم پکې دن نشو او زه پکې دن نشو
که پیر سے بخوری پاگا پسی ورپسی شا که مولی سے بخوری پاگا پسی شا که خان سے بخوری پاگا ورپسی شا که ملک سے بخوری پاگا ورپسی شا که رور خوری که تری خوری هر سوک چی خوری تی مال ناغا پاگا دن نکا ما با یو خبر کری و خوب زمانگا یو مولاناو سراج الدین نمو بدرکک یو مولاناو ناغل چاقی سکولا شاگردو د چا مولانا قطب الدین زما استاد الاستاذ دی مولانا نصیر الدین د غرشتو چې داغه وراره همو دا وراره استاد او دا ترچو شاگردو مولانا نصیر الدین شاگردو مولانا قطب الدین چې هغه استاد او وراره اعظم د مارتون سي استاد منطق ډېر ماهر نو هغه قطب الدین سره ما سبق ویلي نو الته ایوب خان مصری په استرالیا کې 10000 روپۍ ګټلې 10000 تاسو 10000 خو څه شین دي کنه هغه زمانه کې نو راغله یو ځای ته غزين شم خو دی اوس می وزري سوزي نو هغه پیسې الته کې هو دی او به سره مرشو اسقاط شو لس دلا ورکا شل دلا ورکا پاو کې لسل بچا ورکو سلورم چانه ورکو دوانم چانه ورکو تقسیم شو بیا مولانا قطب الدین خط لیکه سړی ته چې سید دا یتیم خزه او بچی دي دا مال دوته ولیکل چې سوء ظن در اولیاء الله موجب سوء عاقبت است پنیکار باندې ناکار ګمان کول د بناکار انجام دی اخو اسقاط شي راز خبره کنه سوې دی پردې مال به اسقاط کړه ورکا دلې ورکا نو پردې مال ته څنګه ورکای نو زموږ کوتن کې دا حالات دي اسقاطونه کیږي او دلته سره مرشي نو ویلاول پکې تکبین پیژنې کفن ورکړو تجهیز باندې 50 کې سورول نو تجهیز تیارول څه ته وای خو یو کفن نه او بل قبر کنه قبر خاصه خلک یو بل کني کنه خو یو 100 روپۍ 10 روپۍ 100 روپۍ به لګي نو دی ولګي نو بس سانډا پکې دی او میخي پکې دی او ما قانون پکې ټول تکمیل دي ورته نکي او چې جیب راکړی دی بیا ولاړی په خبر سره دا سره چې خالی باندې مړ یا به صفات یا باندې پاتې کې نه پاتې او خیر خلاص جیب راکړی او خیر خلاص پکې وای نو دا ټول خبر ناروا دي خیراتونه ناروا دي ډوډۍ ناروا دي کفن ناروا هر څه چې اخلاق ناروا دي بس خمو یخرون اوس د میراث مسلې شروع کو یوسیکم الله د وصیت معنا مخکې مونږ کړو وړاندې کول د یو تن بلتا یو خبره چې پاره کې داغه بل فائدہ وي اصطلاحي ترجمه یې څه ده یو سړی مرکیږي خبره کوي نه ته سوي وصیت د اصطلاحي ده نور وړاندې کول د یو تن بل ته یو خبرونو الله مونږ ته وړاندې کوي او په دې کې څه فائدہ ده زمون فائدہ ده نو دې ته وصیت ویل شي اي يقدم الغير ما يعمل به مقترن بوعظ في اولادكم ببارد اولاد تاسو کې في توريث اولادكم في شان اولادكم وسمكم للذكر مثل حظ الانثيين نائب ورکړی شي په مثل د برخه د دوه جنکو هر ځای کې چې الک او جنی میراث اخلي نو الک وساخلي دوچن او جنی بدایي په نیمه اخلي کاغه په چو کې وي کاغه په خوین درونو کې وي کاغه په ترونو کې وي په ټولو کې زما ترهم دی او ترور می هم ده تور ته میراث ملایويږي ځکه تر می موجود دی هغه اصله شیره نو په دغه کې دا بس کې دا چې کله چې میراث ملایويږي الا دا پکې نه و چې کوم کې میراث ملایويږي نه تبع سبب کیږي الک ته بسور کې دوا جنې ده باندې پات خلک به اعتراض کوي جنې غټل دي شي او غل لګ ورکه او سلل نو دا خو ښکار خبر ده سره چې حکم بیانې نه ځان لا جنې چې واده شین څه کیږي اکثر خو واده کوي کنه نو مہر بولا سره ور کوي جامع بولا سره ور کوي ډوډۍ بولا سره ور کوي او 10 روپۍ 100 روپۍ بجې پیغه سره زیاتی شو او سره وادم کوي مہر بم ور کوي خزبم ساتي بچي بم ساتي غم خالي بم کوي نو د پیسې زیات شو کدا غ زیات شي بار تقدیر دا الله عادت ته چې د سې کړی دي او تاسو تم څوک نشي کولای لا یصل ما يفعل او مسلم دا الله څخه تاسو کولای شي وای دا کار کړی مې نه نو تاسو څه کار دي زما حکومت دی که حکمتونه ګوره نو ته په پوهیږي زه په پوهیږم څوک وایي خیسه ځکه کم کړه چې دا خذ عقل کم دی دویم حاجت ورته کم دی او بیا میراث به علم ملایوي چې موانع نه وي موانع چې سلور موانع نن رايو معنی خو نشته څوک چې میراث اخلي لکه زما زوی دی او میراث اخلي خو هغه مړی دی میراث پر ملایوي پلان مې دی میراث پر ملایوي بل قتل قاتل دی قاتل ته میراث نه ملایوي
او بنا بر قول حنفی قاتل په عمد دی په شی بر عمد دی په خطا دی په شی بر خطا دی چې خپل مورث قتل کړو میراث ورته نه ملایي اختلاف الدین دی او مسلمان دی بل کافر دی میراث نه ملایي اختلاف الدار دی وطن میں بدل دین میراث ورته نه ملایي اوس اعتراض کو شیعاګان وایي د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم میراث تاسو فاطمه له ولي ورنکو سنیانو باندې اعتراض وکړ د قران خلاف موږ قران میراث ولا ورکا او ته ول نور کو اخو دا سی ویلي نو جواب داده چې په دې کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو حدیث پیش کړی دلته وی هغه وازن دي حذیفه بن یمان زبیر بن العوام ابو الدرداء ابو هريره عباس علي عثمان عبد الرحمن سالم وقاص عمر فاروق او دا مسله په عقایدو کې لیکل ده چې پیغمبر د خلینو خبر واوري هغه د یقیني ده لکه څنګه چې قران یقیني ده خبر متواتر یقیني ده میراث هغه ته ملایي ته د قران خلاف دي ما هغه یقیني او دام یقیني منسوخ خبر خاص پیغمبر ته مخصوص او حدیث کې راځي نحنو معاشر الانبیاء لا الرسول من پیغمبرانو میراث نشي غوښتي ما ترکنا او څه چې پاتې شو او ټول خیرات علماء نور نکاتم بیانوي که پیغمبر نه میراث منتقل شي نو پیغمبر خو د ټول پلار دی نو یوازې غیله ولي ورکه دویمه دا چې قانون دا چې مورث مالداري کنه وارث وي چې رد نه وي چې دا مال ماته پاتې شوی نو که پرته د پیغمبر په اړه کې دا خبرې وشي سبا کې سره کافر کیږي نو د دین خلک بچ کول دي په خبره پوه بل بلای اعتراض پیغمبر مال راجمه کوي دا د بچو لپاره ته هم برازي دا ټول خبرې په لاري بند شوي کته چې قران چې وایي ورث سليمان او داوود امه سليمان السلام داوود السلام یوال سليمان دا سليمان یو نور زمين نو دا خو د دین په لحاظ سره بل وکي رسول علي يعقوب هغه د دین په لحاظ سره بار تقدیر شیعاګان د هغه وخت اختلافات دي او د سی بسدي چې کله پیغمبر خدا پاتې نه په هغه وخت کې حضرت عباس راغل دي نیم مال زماده او فاطمه نیم مال زماده ځکه چې پیغمبر وفات شو نو ترې ژوند دی او تر اوسه خوشته وخت محروم دی لری کنه حضرت یې محروم شو عباس تر دې هغه ته ویلای نیم زما شو او فاطمه وای نیم زما دې ځکه زلور یما په امکان واحد په حال نسبت نو حضرت ابو صدیق ورنکړو وی فرمایي نو سم نحنو معاشر الانبیاء الى الرسل پیغمبر میراث نسی ما ترکنا او صدقه خلاص شو خبره او حضرت فاطمه خپشوا نو چې ته وفات اسلام میراث وسوګ اخلي خو بچي نو زمانه خپل میراث وسوګ اخلي څوک بعض روایت کوي چې خبري ونه کړی قران شو ولې ونه کړی دا لیکن د بیهقي یو روایت ته چې خبري کړی دي خو په دې میراث کې خبري نه کړی بیا په میراث کې بیا راځي ابو بکر صدیق په زمانه کې پاتې شو حضرت عمر راغی حضرت عمر پراله حضرت عمر وی چې تاسو خبري ابو بکر صدیق په فیصله وخت انصاف نو ټیک و نو تاسو بیا څنګه نو بیا ولا ورکړه صحیح سوي دا به تاسو تصرف کوي نو چوتا سو توایو متولی ورتوایو منتظم ورتوایو بیا بل زمانه راغلو یې نیمه کرامان دي هغه نیمو مینه مانه کله شانت په شریکت تصرف کوي ډیره خدا کنه بیا په تقسیم شروع شي اعتراض وکړه بل غاړي پیغمبر خدا بیان ته کورونه له ملاو شي دي مېدا پیغمبر خدا په حالت د ژوند کې اغیله جوړ کړی دي او قران التوای بار بار د خذ المناخلی وې دا کورون داغي نو چې داغي شنو پیغمبر خدا ولا ور کړی دي وقرنا في بيوتكن خپل کورونه کې کېنه او چاوي چې نه بادشاہ ولګېدو مال هغه توات شو وخت دی او څنګه چاله ورکړي دا ستا شو دام کول شي بار تکبیر او شیګان دغه خبره کوي موږ بدا کو او دا د اوسه پر دا جګړه قیامت پورې به دا جګړه خلاصيږي نو او دا به قیامت کې په فیصله کېدای شي موږ ځان ته په حق وایو ځکه چې صحابه کرام دغه فیصله کوي او نبی سم دا وینا کړی دا د پیغمبرانو میراث تقسیمیږي نو خبرم د قصیده پوښ دا هم پکې دا و فین کن نساء کچر دا اولاد زنان دي ګن زنان دي او فوق سنتين د دون اوچتی دي فلهن ثلثا ما ترک دا چې ګډ وډ وی نو الک لبا د چن ورکو جنې لبا دا غینی اګه ګډ وډ نه دي فقط جنې کوي دي بالغ نه بالغ څه چې نساء تغلیب وکړه نه خزم پکې دنه کما شوما او د دون سیوا دي دوه حصے باخلی شپږ روپۍ دي
شپږ جری وزمکه دا څلور د دې شو او دو بچاته ملاویږي نور عصبه او شرطین عصبه خروج زوی خو نشي کنه نو پلار بچرته وینه غلبه ورکو نو که پلار چرته نو د ترزوی به وی غلبه ورکو تر به وی غلبه ورکو دې تر نوی لږ تر به وی د دې تر دامن نوی لري تر دامن به غته عصبه وی اليق الفرائض باهلها فما بقي فهو لاولى رجل ذكر اغيث بوړاندې اکیاو ونه څنګه چې دوه څنګه چل بکاو عبد الله ابن عباس وی نیمه ورکاو دوله به هم نیمه ورکاو لکه څنګه چې یو نیمه ورکول شو دوله به هم نیمه ورکاو او اکثریت علماء سوي دوله به هم ثلثین ورکاو دا عبد الله ابن عباس خبره کې شپږ جری وزمه کړه نیمه دا چا شولا نیمه دا یو شولا نیمه دا دولو شولا درې جری به دوه شولا نو علماء سوي صدور د دوه شولا دوه لاړه او دلته روایت پیش کو کلا دلته په قرآن کې یو سړی مرګ او دوه خويندې لري نیمه به اخلي نیمه مخلي کې سلطان بخلي رسو براشي نو چې خور له دا لور زیاده نو چې خويندې سلطان اخلي لونه خو به خامخ اخلي د دې ما سوا یو بل واقعه د پیغمبر خدا په زمانه کې یو سړی مرګ کخه دا غي دولونه دي اگر راځي پیغمبر خدا ول دوه حصے د مال ورکړي دي دا معلومي احادیث په تقاضا کوي عبد الله ابن عباس هم دا خبر حدیث متملاو شوی نبی وان كان واحدا كذا اولاد تکالانه پوه شي یو خزدا روسه نشي نخور فلها نصف دا